ما میتونیم که از طریق جی پی اس موقعیت موتر خود ببینیم، از راه دور موتر غیر فعال بسازیم که دیگه همراه کلی روشن نشه. څنګه شو چې دغه برخې ته تاسې مخه کړل او د جی پی اس په برخه کې مو خدمات شروع؟ خود مشتری حتی به ما اسلام نداده، خودش موتر خود از طریق جی پی اس پیدا کرده. ماشاءالله. یعنی خدماتی هست که یک چیز واقعی است و یک چیزی هست که 100% نتیجه مثبت داره. خدای نخواسته وقتی موتر سرقت میشه و وزارت داخله همراه ما همکار هستن. تنها همراه ما نه که همراه مردم هم همکار هستن. بالکل. درنو لیدونکو تاسې کتلی شئ ټوله نقشه د کابل سبز داره، یعنی موتر در حرکت هست. موقعیتش هم نشان میده که فعلا اون از عزیزی پلازا تیز شد که یعنی سرک کل پشته است، سرک دفتر موسه. امینی صاحب که دا راته ووایاست تاسې له دولت سره څه ډول اړیکه لرئ، جواز لرئ نه لرئ، او څه ډول که چېرته یو ستونزه را پیدا کېږي څه ډول تاسې له هغوی سره اړیکه ټینګوئ چې دغه ستونزه حل شي؟ ما تا یک ماه مشتری را وقت میدیم که اگر راضی نبود 100% پولشان د نمونې په شکل باندې مو وغوښتل چې یو موټر له دفتر څخه بیرون وځي او تاسې هم هغه جزئیات چې دلته دوی په کنټرول خونه کې څرګندېږي او دوی یو موټر ورڅخه تعقیبوي. د بخښونکي مهربان ذات په سپېڅلي نامه د یاد درنو لیدونکو سلامونه. خدای دې وکړي چې روغ او جوړ اوسېږي. درنو لیدونکو زه د نن د ټکنالوژي په برخه کې له یوې ځانګړې خپرونې سره ستاسې په درانه چوپړ کې یم. تاسې ته شاید معلومه وي چې نړۍ په اوس وخت کې د ټکنالوژۍ په مختلفو وسایلو باندې سمباله شوې ده. که د موټرو په برخه کې وګورو، زیرک موټر داسې پیدا شوي دي چې بغیر له موټروان څخه حرکت کوي او خدمات وړاندې کوي. همداشان په اوس وخت کې هغه عصري وسایل چې د نړۍ په ګوټ ګوټ کې موجود دي، موږ او تاسې د رسنیو له لارې ګورو، خو له بده مرغه چې په هیواد کې دغه وسایل او ټکنالوژي لا هم نه ده راغلې. خو په دې وروستیو کې ځینې ورونو داسې کار پیل کړی ده چې دغه برخې ته ورو ورو قدم واخیستل شي او موږ هم له دې وروسته کراره له خیره سره په دغه برخه کې وړاندې لاړ شو. په اوس وخت کې د هیواد په داخل کې ورونو کوښښ کړی دی، ځینې تجاران ورونه دي چې د هغوی په دغه برخه کې په نورو ځایونو کې تجربه ترلاسه کړې ده، اوس راغلي هیواد کې دغلته د ټکنالوژۍ په برخه کې خدمات وړاندې کوي. زه نن د شاهین نایاب یو شرکت ته راغلی دی، د جی پی اس خدمات وړاندې کوي د هیوادوالو لپاره او دا په هیواد کې که ووایم مبالغه به نه وي، دا یوه نوې پدیده ده. په تیر کې زموږ ډیری هیوادوال له دغې برخې سره اشنا نه وو، خو په اوس وخت کې ډیری زموږ هیوادوال کوښښ دا کوي چې د امنیتي خوندیتوب لپاره د خپلو وسایلو او وسایطو په برخه کې له جی پی اس څخه ګټه واخلي. له ما سره په څنګ کې د دې ادارې یو مسؤل ناست دی. له امیني صاحب سره به خبرې اترې کوو د دوی د خدماتو په تړاو باندې چې دوی په اوس وخت کې څومره خدمات وړاندې کړي او څومره اغېزمنو دغه خدمات په اوس وخت کې په تېرو وختونو کې موږ له ستونزو سره لاس وګرېوانو. له هغه خبرو تېرېږو، راځو له امیني صاحب سره خبرې اترې کوو. سلام علیکم امینی صاحب، ستړی مه شئ. سلام علیکم. سلام به شما و همچنان یک سلام جداگانه به تمام بیننده هایتان که از هر پلتفرم یا هر صفحه که ما را مشاهده میکنن یک سلام برسه. در قدم اول واسه امینی هستم، مدیر عمومی یا جنرال منیجر شرکت خدماتی شاهین نایاب که در بخش جی پی اس فعالیت داریم. مدیر صاحب که دا راته ووایاست څنګه شو چې دغه برخې ته تاسې مخه کړله او د جی پی اس په برخه کې مو خدمات شروع کړل؟ په تیر کې موږ دغه خدمات په هیواد کې نه درلودل. څنګه شو چې دغه برخې ته فکر شو؟ ما به خاطر همین خدمات یا همین سهولت به مردم آوردیم که یعنی سرقت موتر در افغانستان یا در شهرهای بزرگ مخصوصا کابل خیلی زیاد شده بود. دیگه ما تصمیم گرفتیم که از اینکه به مشتریای ما یک کمک شود همین خدمات آوردیم که بعد از اینکه از خدمات ما یا جی پی اس در موترهای خود نصب کنند
امنیت موترشان به حساب گرفته میشه و موترشان در مقابل سرقت یعنی یک محافظ بسیار خوب پیدا میکنه. ډیر ښه. مدیر صاحب محترم یو ډېر مهمه خبره ته مې اشاره وکړله. په تیر کې موږ له دغه ستونزو سره لاس او ګریوان وو او له نیکه مرغه چې دغه ډول ټکنالوژي چې اوس دلته راوارده شوې ده او دلته د هیواد په داخل کې ورڅخه ګټه اخیستل کېږي د امنیتي خوندیتوب لپاره د یو اراده موټر یا د هر وسایل ډیره زیاته موثره ده او باید په دې برخه کې لا هم ګامونه واخیستل شي بدون له دې نه چې تاسې د امنیتي برخې د خوندیتوب په برخه کې تاسې امنیتي خوندیتوب په برخه کې البته تاسې د موټرو کار کوي دا جی پی اس نورې څه ګټې لري او څومره ګټه رسولی شي او د یو ورور لپاره یو مشتری لپاره چې تاسې ته راځي او دلته جی پی اس نصبوي. جی پی اس جدا از اینکه موضوع امنیتی است یعنی سر سه موضوع مهم فوکس داره. ردیابی یعنی موقعیت موتر ما شما ببینیم، نظارت یعنی بالای موتر مکمل یک نظارت داشته باشی و کنترل یعنی ما میتونیم که از طریق جی پی اس موقعیت موتر خود ببینیم، از راه دور موتر غیر فعال بسازیم که دیگه همراه کلی روشن نشه یعنی خدای نخواسته اگه موتر سرقت میشه به خاطر از اینکه پیش نره ما یک کنترل بالای موتر باید داشته باشه. میتونیم که از راه دور موتر غیر فعال بسازیم، موتر ما وقتی روشن و خاموش میشه برای ما نوتیفیکیشن میاد که یک نظارت میتونیم داشته باشیم و همچنان تاریخچه مکمل تا 1 سال گذشته موتر ما دیده میتونیم و جدا دیگه با جدا از موضوع مردم عام برای مؤسسات وزارتخانه ما می خدمات ارائه میدیم که با وقتی که موترشون جی پی اس نصب شود جدا از موضوع سرقت میتونن که در مصارف تیل خود کنترل بیارن، دایی که تریور از موتر سو استفاده نکنه کنترل میارن و همچنان یعنی خدماتی هست که جدا از موضوع امنیت موضوع کنترل و ردیابی و که یک نفر بالای موتر خود یا یک اداره بالای موترهای خود نظارت داشته باشه ما به خاطر هم خدمات داریم. ډیره کې موضوع ته مې اشاره وکړله د موټر د څار برخه ده چې چیرته یو موټر په حرکت کې ده، همداشان د خوندیتوب برخه ده. د موټر د نورو پرزو لپاره کوم مشکلات چې کوم ستونزې پیدا کیږي د هغې د کنټرول برخه ده. نو ډیر زیات خدمات دي د دې خدماتو په بدل کې تاسې څومره مالی پیسې یعنی اخلي د یو مشتری څخه یعنی څومره پیسې باید پرداخت کړي چې تاسې دا خدمات وړاندې کړئ؟ ما خدماتی را که به مشتری ها ارائه میدیم یعنی از لحاظ مالی ارزشش خیلی بلند است منتها به خاطر از اینکه یعنی برای مردم کمک شود ما یعنی نرخ‌های خود خیلی عادلانه خیلی بس پایین آوردیم که ما در مجموع 7600 افغانی میگیریم که به دو بخش تقسیم میشه. 4000 افغانی قیمت جی پی اس است همراه 1 سال خدمات، 3600 افغانی فیس خدمات سالانیش است که در مقابلش ما وقتی خدماتی که میدیم خدمات خیلی با کیفیت است. جی پی اس های ما ساخت اروپا است، 4G است، 2 سال گارانتی از سوختنش داره، 15 سال یا 20 سال 15 تا 20 سال معیار کارکردش است یعنی تا 20 سال کار میکنه جی پی اس و همچنان 30 روز اول 100% منی بک گارانتی یا تضمین پول داریم که اگر یک مشتری راضی نمی باشه یا مثلا چیزی که ما گفته بودیم به عمل برش نتونستیم بدیم ما 100% پولشان رو بازگشت یعنی از خدمات خود قدر مطمئن هستیم که تا 1 ماه پول مشتری رو ما میدیم در حالی که در اکثر جاها مثلا دبل نشته می باشه که جنس فروخته شده و پس نمیگردد ما یک کار نمیدیم ما تا 1 ماه مشتری رو وقت میدیم که اگر راضی نبود 100% پولشان رو بازگشت. ډیر ښه. مدیر صاحب زه به یو خبره وکړم چې کله هم تاسې یو داسې کاروبار پیلوئ چې په بازار کې باور ترلاسه کړي نو دغه خدمات چې دوی وویل دا باید په داسې شکل باندې وړاندې شي چې هغه مشتری چې تاسو راځي باید هغه قانع واوسیږي نه دا چې یو څه تاسو خپل په یو مشتری باندې وپلورئ او بیرته د هغې تضمین هم موجود نه وي چې دغه خدمات به په ښه شکل باندې وړاندې کیږي او که نه تاسو یو ښه مثال وړاندې کړئ چې موږ تقریبا 10 ورځې یو مشتری ته وخت ورکړو تر څو پورې زموږ د کار څخه مطمئن شي. امیني صاحب که دا راته ووایاست تاسې له دولت سره څه ډول اړیکه لرئ، جواز لري نه لري او څه ډول که چیرته یو ستونزه را پیدا کیږي څه ډول تاسې له هغوی سره اړیکه ټینګوئ چې دغه ستونزه حل شي؟ ما یک شرکت رسمی هستیم که ثبت راجستر وزارت داخله وزارت تجارت و همچنان به استفاده از شبکه‌های مخابراتی ثبت راجستر ادراک یعنی 3 رقم خدمات همراه مرتبط است و مهمترینش که بخش وزارت داخله میشه که
خدای نخواسته وقتی موتورها سرقت میشه وزارت داخله همراه ما همکار است. تنها همراه ما نه که همراه مردم هم همکار است. فرض که خدای نخواسته موتور سرقت میشه مشتری هم میتونه که به دولت زنگ بزنه که موتور ما جی پی اس داره پیداش کنه. برای ما هم که زنگ بزنه ما هم به دولت زنگ بزنیم، دولت همراه ما هم همکار است، همراه شما هم همکار است. باز از اینکه ما یک شرکت ثبت راجستر دولت هستیم یعنی میتونیم که تجربه ما زیاد است، همراه دولت زودتر ارتباط برقرار کنیم و در ساحه باشیم و با استفاده یا با همکاری دولت میتونیم که موتور شما رو پیدا کنیم. در رابطه با سوالتان خلاصه کوتاه بگم که ما ثبت راجستر دولت هستیم، کارمون قانونی است، یعنی از هر لحاظ ما تضمین داریم اگر مشتری خواسته باشه کاپی جواز ما را برشان ارائه میکنیم. ډیر درنو لیدونکو زمونږ هم مقصد دا دی چې هغه څه چې په یو ځای کې موجود وي هغه تاسو ته په روښانه شکل باندې وړاندې کړو ترڅو پورې تاسو هم دغه موضوع په ټولو جزئیاتو باندې وپوهیږئ او اطمینان مو حاصل شي که د قیمتونو خبره ده او که چیرته هم د جواز او د دولت سره د همکارۍ برخه ده یا د مشتریانو سره د همکارۍ برخه ده. امیني صاحب که دا راته ووایاست تر اوسه پورې داسې پیښه راغلې ده چې تاسو د هغې مخه نیولې په وروستیو وختونو کې داسې څه پیښ شوي دي؟ دقیقاً از ما خب کمپانی خدماتی است، معلومدار است، قضیه مختلف شده دیگه که ما برای مشتری ها همکاری کردیم. خوشبختانه تمام قضایا موفقانه بوده که در قسمت پیدا کردن موتور همراه مشتری ها همکاری کردیم. بعض وقتا خود مشتری حتی به ما اطلاع نداده خودش موتور خود از طریق جی پی اس پیدا کرده. یعنی خدماتی است که یک چیز واقعی است و یک چیزی است که 100% نتیجه مثبت است. ډېر ښه. د کنټرول لپاره کومه ځانګړی ځای لرئ؟ څوک ستاسې همکاران موجود دي چې دغه موټر چې تاسې ورته جی پی اس وصل کړي یا هغه ارادي چې فعلا فعالیت کوي او ستاسې له ادارې سره راجستر دي کار کوي د دوی د کنټرول لپاره کوم ځای لرئ؟ کوم داسې څوک لرئ چې دغه موټر کنټرول کوي؟ دقیقاً ما خو کمپانی خدماتی هستیم. در قدم نخست وقتی که جی پی اس ها رو در موتورها نصب میکنیم به تمام مشتری ها کنترل میدیم، یعنی از طریق موبایل و کامپیوتر خودشون کنترل دارن به خاطر از اینکه ما کمکشان کنیم. ما همچنان خدمات 24 ساعته داریم که کنترل روم یا مانیتور روم فعال داریم که به شکل 24 ساعت فعال است. بود پایین میریم دیگه او را براتون نشان میدیم که یعنی به شکل 24 ساعت همکارای ما در فعال هستن، برای مردم خدمت میکنن، یعنی چندین شفت است به شکل 24 ساعت کنترل روم ما فعال. ډېر ښه امیني صاحب خوشحاله اوسئ، ډېره زیاته مننه چې خپل قیمتي وخت مو راکړ. درنو لیدونکو له امیني صاحب سره په ټوله کې د دوی د خدماتو په تړاو مو خبرې وکړلې او هغه تخنیکي موارد چې اړین و هغه امیني صاحب له تاسو سره شریک کړل. ورځو هغې خونې ته چې د کنټرول خونه ده او د دې ادارې کارمندان عملا لګیا دي او د موټر په څار او کنټرول باندې هلته بوخت دي. د دوی په وینا چې دلته 24 ساعته خدمات موجود دي او کله هم چې ستونزه را پیدا کیږي نو دوی ته اطلاع ورکول کیږي، دوی بیا هغه ستونزې ته رسیدګي کوي او یا هم د دوی د اپلیکیشنونو له لارې دوی کولی شي چې هغه ستونزه وګوري او د حل لپاره یې کوټلي ګامونه پورته کړي. امیني صاحب ور به شو لاندې کنټرول خونه به وګورو. بیا هم ستړي مشي مهرباني امیني صاحب. دا هم هغه ځای ده چیرته چې د همدې جی پی اس یا د همدې ادارې هغه کنټرول خونه ده. مهرباني وکړئ تاسې کتلی شئ چې زموږ دلته څو ورونه مصروف دي او عملا دلته کار کوي. امیني صاحب د دې اتاق په تړاو کې راته معلومات راکړئ چې دغه اتاق کنټرول خونه دلته څومره ستاسې کارمندان موجود دي او څومره وخت خدمات وړاندې کوي؟ این اتاق در مجموع کنترل روم ماست که به خاطر از اینکه مشتری ها وقتی که جی پی اس نصب میکنن ممکن است که خودشان در موبایل خود دسترسی نداشته باشن یا به خاطر از اینکه ما برشان سپورت یا کمک بدیم در این قسمت ما خدمات ارائه میکنیم. این بخش ما 24 ساعت فعال است، یعنی کنترل روم 24 ساعته فعال داریم که چندین شفت داریم. تمام اینجا حداقل 2 نفر 3 نفر همینجا می باشه
که به شکل 24 ساعته فعال است که مشتری ها وقتی زنگ میزنن در قسمت پیدا کردن موترشان کمکی که در قسمت جی پی اس نیاز می داشته باشن موقعیت موترشان میخواین بتانیم برشان خدمات بدیم و کمکشان کنیم. ډیر ښه امیني صاحب کله ته وګورو تقریبا شپږ عدده سکرین دلته موجود دی او زموږ ورونه هم دلته مجهز ناست دي او خپله دنده پر مخ باندې وړي که دا راته ووایي تقریبا د کابل ډیری نقشه دلته ښکاري یوازې خدمات مو په کابل کې دي او که نور ولایتو کې هم تاسې خدمات لرئ او دلته څارئ؟ ما خدمات متنوع به کابل نیست. وقتی که یک موتر جی پی اس نصب میشه اکثریت مشتری های ما در کابل است منتها خدمات ما تنها در کابل نیست. موترها در تمام افغانستان که گشت و گذار میکنن فعالیت می داشته باشن نشان میده یعنی در تمام ولایت ها خدمات ما داریم. دلته تاسې سره هر موټر جلا ثبت دی او که چیرته هم ستونزه پیدا کیږي مشتری تاسې ته زنګ وهي او که تاسې خپله په دې باندې پوهیږئ چې په دغه موټر کې ستونزه پیدا شوې ده یا هم داسې ستونزه ده چې موټروان نشي کولی حل کړي او یا هم بل چا لاسته ورغلی تاسې دلته کتلی شئ؟ اکثرا مشتری ها وقتی که موترشان یا جی پی اس شان مشکل پیدا میکنن به ما زنگ میزنن باز ما چک میکنیم دیگه. ما منتها اکثرا شفتایی که گشت گذار کم می باشه اکثرا مثلا بعد از 12 بجه شب به حساب یعنی بچه ها را میگیم که جدی باشن اگه کدام موتر فعالیت میکنه و ما از مشتری ها در ابتدا پرسان میکنیم که مزاحمتان اگر نشیم بعد از 12 بجه براتان زنگ بزنیم. کسایی که اجازه داده باشن بر ما بعد از 12 بجه شب برش زنگ میزنیم که موتر چون یک وقت 12 بجه شب ناوقت است خودت روشن کرده کس دیگر روشن کرده یعنی ما در شفتایی که بعد از 12 بجه شب می باشه به مشتری ها اکثرا زنگ میزنیم. ډیر ښه موضوع ته مې اشاره وکړله که چیرته یو څوک په ټکسي موټر باندې کار کوي هغه نو د شپې لخوا ځینې وخت سورلي پیدا کیږي نو دلته ستونزه دا پیدا کیږي چې یو تشویش پیدا کیږي چې آیا دا موټر خپله همدغه صاحب د موټر راویستلی دی د کار لپاره او که نه هم بل چا لاسته ورغلی دی نو ډېر ښه د اطمینان خبره ده. امیني صاحب که دا راته ووایاست یوازې هغه موټرو لپاره چې باربري موټر دی یا د ټکسي برخه کې کار کوي د مشخص کټګوري موټر لپاره تاسې جی پی اس استفاده کوئ که د هر ډول موټر لپاره؟ جی پی اس ما که محدودیت نداره. در موترسیکل موتر باربری موتر مسافربری در هر نوع موتر نصب میشه قابل نصب داره هیچ مشکل نداره. یعنی یک وسیله نقلیه اگر مدل سابقه هم باشه مدل جدید هم باشه برقی هم باشه حتی موترهای هایبرید هم ما نصب میکنیم. موترهای هایبرید یا برقی فقط مشکلش این است که یعنی سیستم وایرینگش یک ذره پیچیده است از او خاطر باز از ما که تیم ما مجهز است بخش تکنیک ما بیشتر از 14 سال در بخش جی پی اس تجربه دارن یعنی مشتری ها دلشان جمع باشه که هیچ نوع مشکل در بخش وایرینگ برشان پیش نمیاد از اون لحاظ دلشان جمع باشه. ډېر ښه که چیرته په یو موټر په جی پی اس کې یو څه ستونزه پیدا کیږي یا د تصادف له امله او یا هم څه نور تخنیکي ستونزې پیدا کیږي تاسې کوم مشخص ټیم لرئ چې هغه ستونزې رفع کړي ورشي هغه ساحه دقیقا ما خدمات ما 24 ساعته است هم در داخل دفتر و هم بیرون از دفتر سپورت داریم. وسایل نقلیه مثل موتورسیکل موتر داریم همکارا یعنی مجهز هستن امرایشان تولز یا هم وسایل کار پیششان است. هر وقت که مشتری زنگ میزنه آمدن نمیتونه در ساحه میریم هم برش خدمات نصب مکمل میتونیم کنیم که در بیرون اگر یک مشتری نو بخواه علاقمند باشه در بیرون از در خانهش برش جی پی اس نصب میتونیم و همچنان میتونیم که موجه مشکلش در خانهش یا در جای کارش یا در هر جایی که بیرون از دفتر هم باشه مشکل سر یعنی ستونزه نشته که چیرته یو مشتری وغواړي چې په کور کې هلته ورته په موټر کې تاسې جی پی اس نصب کړئ که دلته نصب کړئ هیڅ ستونزه نشته اپلیکیشن ورته نصبیږي او له هغې څخه وروسته فعالیت پیلوي. فقط متای مراحل خود میکنیم یعنی معلوماتشان رو میگیریم قرارداد دیگه پاره از به دست همکارای ما روان میکنیم سرشان امضا میکنیم مشکل نداره. ډېر ښه درنو لیدونکو تاسې کتلی شئ ټوله نقشه د کابل چې په اوس وخت کې هغه ورونه چې د دوی خدماتو ته لاسرسی لري هغه موټر هم تاسې کتلی شئ. ځینې امیني صاحب فقط یوه موضوع ته چې زما پام شو ځینې موټر په دې نقشه کې زیړ رنګ ښکاري او ځینې هم په شنه رنګ باندې زرد و سبز په دوه ډوله باندې ښکاري د دوی په منځ کې تفاوت څه شی دی او که چیرته ستونزه را پیدا شي بیا څه ډول روښانیږي؟ جی پی اس ها اکثرا به سه رنگ نشان داده میشه. رنگای سرخ به این معنی که همین جی پی اس ها غیر فعال است. اکثرا به خاطر رنگ سرخ می باشه که بعضی مشتریای ما
موترهای خود بطری‌هایش میکشن یا دیر وقت روشن میمونن، بطری‌هایشان کار نمیکنه، بطری جی پی اس یا اینکه یک تاکاو هستن یا اینکه یک مشکل تکنیکی داره به اون رنگ سرخ میباشه، یعنی جای کفرج نباشه یا خراب باشه و رنگ زرد به ایمانا که موترها تماما استاد است و رنگ سبز امون موتر فعلا حرکت داره. نه فعلا حرکت کې ډیر ښه. درنو لیدونکو تاسو د دې کنټرول خونی هغه ټول جزئیات د امیني صاحب له خولې واورېدل. واقعیت هم دلته په بشپړ ډول باندې هغه څه چې د کنټرول لپاره اړین دي دلته موجود دي او زموږ د غورونه فعلا عملا په دغه برخه کې فعالیت کوي. واقعیت هم د دوی خدمات د ستایلو دي. په هیواد کې دغه د ټکنالوژي برخه په تیر کې ډیره کمزوري وه. په نور نړۍ کې وګورو ډیر پرمختللي سیستمونه موجود دي، خو په هیواد کې دغه شان خدمات په تیر کې موجود نو. لنیکه مرغه چې اوس دغه خدمات زیات شوي دي او دغه شرکت چې فعلا پکې موږ ولاړ یو هغه خدمات چې په تیر کې موجود نو اوس یې هیوادوالو ته وړاندې کوي. او تاسو د خپل موټر د خوندیتوب لپاره کولی شئ چې دغه شرکت ته همدې دفتر ته مراجعه وکړئ. موږ ورځو یوه نمونه د دغه موټرو چې جی پی اس پکې نصب دی او د دې ادارې مربوط دی ورځو هغه په ګډه سره ګورو چې څه ډول دا کار کوي او څه ډول هغه جزئیات چې دوی ته ورکول کېږي دلته په سکرین باندې دوی ته ښکاري او څه ډول دوی دغه موټر کنټرولولی شي. بیا هم ستړي مشي. دلته په همدې کنټرول خونه کې ولاړ یو. امیني صاحب هم له ما سره دی او د نمونې په شکل باندې مو وغوښتل چې یو موټر له دې دفتر څخه بیرون وځي او تاسو هم هغه جزئیات چې دلته دوی په کنټرول خونه کې څرګندېږي او دوی یو موټر ورڅخه تعقیبوي هغه هم تاسو د نمونې په شکل باندې عملاً دلته وګورئ. نور معلومات به له امیني صاحب څخه واورو چې دلته کوم موارد چې تاسو یې هغې باندې ډېر تمرکز کوئ او څه ډول یو موټر څارل کېږي. خب موتر که جی پی اس نصب میشه زیاد مهم که است موقعیتش است. فعلا موتر به شکل سمپل در مانیتور میبینیم که علامت سبز داره، یعنی موتر در حرکت است. موقعیتش هم نشان میده که فعلا اون از زیزی پلازا تیر شد که همین سرک کلا پشت است، سرک دفتر ماست دیگه. همچنان مشخصات دیگه که نشان میده در پایین سرعتش هست، از وقتی که جی پی اس نصب شده چند کیلومتر گشته، روشن است یا خاموش است. فعلا خاموش شده چون که همین سرک کم رش یا بیروار داره، روشن و خاموش میشه طبیعیه. وضعیت بطریش، وضعیت پاور یا برق اصلی موتر که 12 ولت یا 13 ولت می باشه که بطریش جور است و همچنان وضعیت آنتندهی جی پی اس کدام وقت کشیده شده و ستلایت هایی که از بالا وصل است زیاد مشخصات بر ما نشان میده. امیني صاحب کو ګورو ډیر زیات جزئیات دي. هغه څه چې د یو موټر لپاره پکارېږي او ځینې ستونزې تخنیکي را پیدا کېږي او د هغې له حل لپاره ګام اخیستل ډیر زیات مهم دي. دا نو ټول دلته موجود دي. هغه خزینه چې تاسې دلته په نظر کې نیولې د هغې په مقابل کې یعنی هغه څه چې تاسې اخلي ډیر کم ښکاري. ډیر لوی خدمات دي چې په دې وخت کې کارول کېږي. که دا راته ووایه امیني صاحب که دغه موټر چې کوم سرعت لري تاسو کولی شئ د موټر سرعت له موټروان سره اړیکه ونیسئ چې په دغه وخت کې دومره سرعت غیر مجاز دی او د دې څخه بیا تاسو زیات سرعت وانخلئ د کنټرول په برخه کې. همداشان هغه لارې چې خلوتي او کولی شئ چې ترافیکي ازدحام نه یو موټروان ځان وساتي هغه هم دلته راهنمایي کېږي پکې. در قسمت اپلیکیشن ما منظورتان اوور اسپید باشه که یعنی موتر اگر یک سرعت مشخص بالا میشه اوجا نوتیفیکیشن میشه برای ما خب ما با مشتری ها کار نداریم. باز خودشان اگر یک دفتر می باشه که نظارت می داشته باشه خودشان میتونن که ترانسپورتش یا فامیلش میتونه کنترل کنه که اگر سرعت بیش از حد میره برش زنگ بزنه که بدر موتر سرعت بیش از حد است کنترل شه. و همچنان در خود اپلیکیشن در قسمت ترافیک علامه ترافیک هم میشه که آن کنیم پایین بیا جایی که ترافیک هم باشه اونجا نشان میده که این منطقه بیروبار است. میتونن در اپلیکیشن بفهمن که جای بیروبار است از او راه نرن.
د دې یو ښه والی خو دا دی امین صاحب چې د زیاتې ګڼې ګوڼې په وخت کې یو څوک یا اداري کارونو ته ځي یا څو نور مصروفیتونه لري یا خپلو دفاترو ته ځان رسوي، په هغه وخت کې نو دلته څرګندېږي چې دغه لارې خلوت دي، ستونزې نشته پکې، یا هم لنډې لارې چې شارټ کټ ورته وایو که نه، نو دغه لارې هم ورته څرګندېږي چې دغه لاره لنډه ده دغه ساحې ته. شما اگر از گوگل مپ استفاده کرده باشین، اپلیکیشن ما لینک مستقیم همراه گوگل مپ داره. میتونید که موترتان بالایش کلیک کنید، در گوگل برنامه گوگل مپ انتقال میده، باز گوگل مپ بر شما راهنمایی میکنه که از این را بری از اون را بری، یعنی مکمل همراه گوگل مپ وصل است. هر یعنی امکاناتی که در گوگل مپ است که در اپلیکیشن ما وصل است، میتونید که امکاناتش یعنی راه پیدا کردن موتر از طریق گوگل مپ هم با استفاده از برنامه ما بسیار ساده میتونید که پیدا کنید. ډېر ښه. درنو لیدونکو، تاسې کتلی شئ ټول جزئیات چې اوس کوم موټر را د موټر د دفتر مربوط و، کوم جی پی ایس چې پکې وصل و، هغه له دې ځای څخه لاړ او د نمونې په شکل باندې موږ تاسو ته دروښوده. هر ټول جزئیات چې اړین دي او دلته د څار په برخه کې دوی غواړي چې کنټرول کړي، ټول په بشپړ ډول دلته څرګندېږي. په دې ټولو کنټرول خونه کې او زموږ دغه ورونه نو عملاً لګیا دي په دې برخه کې فعالیت کوي او شپه او ورځ دلته دغه برخه فعاله تر څو پورې ستاسې خوندیتوب، ستاسې د مال او د موټر خوندیتوب دلته تضمین کړی شي. امین صاحب، که لیدونکو ته څه ویل لرئ؟ زما په نظر چې بشپړ جزئیات چې څه اړین وو هغه هم له لیدونکو سره شریک کړي، که څه خبره پاتې بیا هم وي زموږ نه لیدونکو سره شریکولی شئ. تشکر از شما. گفتنی خاص نداریم، فقط مقدر که انشالله نسبت به سابقه امنیت خیلی خوب است. باز هم به خاطر امنیت موتر خود اگر مشتری‌ها یا هموطنان ما تشویش دارن، دیگه ما همین خدمات برشان فعال ساختیم، میتونن دفتر ما مراجعه کنن. برای موترهایشان ما جی پی اس نصب میکنیم، از لحاظ امنیت موترشان دلشان جمع میشه که امنیت موترشان بلند میره. د موټر ادرس د ستاسې د دفتر ادرس کې لیدونکو سره شریک کړي، چیرته راشي چې مراجعه چیرته وکړي او ستاسې دغه جی پی اس چې ورته نصبوي دغه چارې دلته ترسره شي. هم در قسمت آدرس میگم و هم تمام بینندای شما که از طریق چینل یوتیوب شما یا سوشال میدیا برنامه ما را میبینن، بر از اگر از طریق میان برای ما یاد کردن، یک تخفیف هم برشان میدیم. آدرس دفتر ما که هست سرک کلولا پشته، دقیقاً سرک 8 میشه، روبروی بانک قرضای کوچک، همیشه داخل کوچه دفتر ماست. ډېر زیاته مننه امیني صاحب، خوشحاله اوسئ. ډېره مننه. درنو لیدونکو، د امیني صاحب خبرې تاسې واورېدلې او که غواړئ جی پی ایس نصب کړئ د خپلو موټر د خوندیتوب لپاره او د خپل مال د خوندیتوب لپاره چې تاسې شاید ډېر په سختۍ باندې لاسته راوړئ، نو دغه دفتر انتخاب کړئ، راشئ له امیني صاحب سره له نږدې نه وګورئ. په ډېر کم مصرف باندې ستاسې هغه څه چې په فکر کې هم نه وي دلته هغه خدمات تاسو ته وړاندې کېږي او انشاءالله د یو امنیت د خوندي امنیت لپاره تاسې دغه ځای انتخابولی شئ. درنو لیدونکو، په دې هیله چې زموږ دغه خپرونه مو د پام وړ ګرځېدلې وي. تر بلې مو الله عمل شه.